السلام عليكم ګرانو زده کوونکو په تیر درس کې موږ د تودوخې درجې په هکله وغږېدلو او د ترمامتر او داسې نور موضوعات وو چې او په خو په نننی درس کې موږ د تودوخې په اړه غږېږو چې دغه موضوعات دي چې موږ په دې درس کې به دې موضوعاتو باندې پوه شو او دا موضوعات به زده کړو. لومړی دا باید ووایم چې انسانانو له پخوا څخه په دې عقیده وو چې د تودوخه یوه ماده ده چې د سوړ جسم نه تود جسم ته منتقل کیږي. یعنی مثلا که کله موږ یو تود جسم د سوړ جسم سره نږدې کیدو، ګورو چې هغه تود جسم ورو ورو خپله تودوخه له لاسه ورکوي. دې داسې فکر کول چې دا تودوخه یو ډول ماده ده چې د تود جسم نه سوړ جسم ته منتقل کیږي. مګر ننني پوهانو چې کوم څېړنې وکړلې، دوی په دې عقیده دي چې تودوخه ماده نه ده، بلکې یو ډول د انرژي دی چې د تود جسم نه سوړ جسم ته انتقال پیدا کوي. او دې باندې هم باید موږ پوه شو چې ټول اجسام یو اندازه داخلي انرژي لري. داخلي انرژي څه ته وایي؟ مثلا موږ پوهیږو چې ټول دغه اجسام د ذراتو نه جوړ شوي دي، چې دا هره ذره یو اندازه حرکت لري نسبت نورو ذراتو ته، او دغه حرکت د یو انرژي نه رامنځته کیږي چې دی یو حرکت لري. او په ټوله کې ټول ذرات چې په یو جسم کې دي، د ځان نه یو مقدار انرژي لري، نظر په دې په حرکت او موقعیت پورې یو مقدار انرژي د ځان سره لري، چې دغه د ټولو ذراتو د انرژي مجموعه د یو جسم داخلي انرژي جوړوي. او بیا هم راګرځو خپل هغه تیر مثال ته چې په تیر درس کې موږ ویلي چې کله چې یو سوړ جسم او تود جسم سره په تماس کې شي، نو تود جسم ورو ورو خپله تودوخه له لاسه ورکوي. دا تودوخه چې له لاسه ورکوي، یعنی دا په دې معنا ده چې دغه تودوخه د تود جسم نه منتقل کیږي سوړ جسم ته، چې دغه خپله تودوخه یو ډول د انرژي دی چې د خپله د په یو جسم کې په داخلي ذراتو کې شتون لري، او دغه انرژي د تود جسم نه منتقل کیږي سوړ جسم ته، چې په دې نتیجه کې د تود جسم انرژي کمیږي او د سوړ جسم انرژي زیاتیږي. چې اوس موږ پوه شو په دې باندې چې انرژي یو ماده نه، بلکې یو ډول د انرژي دی. ښه، بله موضوع چې په دې درس کې وایو هغه د اجسامو داخلي انرژي ده، چې په دې باندې هم موږ خبرې وکړلې چې داخلي انرژي چی ته وایي. نو او دې باندې هم پوه شو چې اجسام د ذراتو نه جوړیږي، چې هر کومې ځان نه یو مقدار انرژي لري. بله موضوع چې موږ وایو هغه د انرژي انتقال دی. یعنی په کوم وخت کې د تودوخې انرژي انتقال رامنځته کیږي؟ که تاسو یو سوړ جسم د یو تود جسم سره نږدې کیدئ یا په تماس کې کیدئ، ګورئ چې تود جسم ورو ورو خپله تودوخه له لاسه ورکوي، یعنی خپل هغه د تودوخې انرژي له لاسه ورکوي، یا انرژي کمیږي او هغه انرژي منتقل کیږي سوړ جسم ته. دغه د یو انرژي، یعنی یو د انرژي یو انتقال رامنځته کیږي چې د تود جسم نه سوړ جسم ته انتقال کیږي. او دا انرژي د انرژي انتقال فقط په هغه حالت کې رامنځته کیږي چې دوه جسمو تودوخه یو سره توپیر ولري. یعنی د یو جسم تودوخه زیاته وي او د بل جسم تودوخه کمه وي. که د دوه اجسامو تودوخه یو ډول وي، مثلا دوه ګیلاسه وي چې په دواړو کې سړې اوبه دي، نو په دې دوه ګیلاسونه که یو سره نږدې هم کیښوستل شي، دې په منځ کې د انرژي انتقال نه رامنځته کیږي، د خاطر چې د دواړو تودوخه یو اندازه ده، یو برابر ده. مګر که تاسو یو تود ګیلاس چای د یو سوړ ګیلاس اوبو سره نږدې کیدئ، ګورئ چې دغه چای اساسا خپله تودوخه له لاسه ورکوي، هغه د تودوخې انرژي کمیږي. دا دې خاطره چې یو توپیر موجود دی د تودوخې په دواړو ګیلاسو کې، توپیر د تودوخې موجود دی. د دې خاطره یو انتقال د انرژي، انتقال د تودوخې د انرژي په دې کې رامنځته کیږي.
دهن دي انرژي انتقال او دي انرژي انتقال په نورو قسمونو او نورو رقمونو باندې هم وي. او کله چې موږ پکیته برقی انرژي ورکو ګورو چې پکه هغه برقی انرژي په حرکی انرژي باندې بدلوي او شمال ایجاد کوي، یعنی د برقی انرژي په حرکی انرژي باندې تبدیل شوه. چې دغه د انرژي په انتقال کې یو مقدار تودوخه هم تولید کیږي یا رامنځته کیږي، یعنی دغه د پکې ماشین هم یو مقدار تودوخه رامنځته کوي. یعنی کوم په زیاتره د انرژي په بدلونو کې کوم ګورو چې کوم وغوړو کونه غوړو یو مقدار تودوخه هم رامنځته کیږي. لکه په نور مثالونه هم که ورکو، مثلا که ګروپ وګورو، که نور برقي سامانالات وګورو، تلویزیون وګورو، که ته موږ د برق انرژي ورکوو په نتیجه د نور یا تصویر چې ایجادوي په هغې نتیجه کې به هم یو مقدار تودوخه هم ایجاد کوي. دا هم د انرژي انتقال و. او بل څه چې موږ په دې درس کې موضوع چې موږ یادوو هغه د انرژي سرچینې دي. د انرژي سرچینې په څو ډوله دي؟ د انرژي سرچینې په دوه ډوله دي، چې یو یې نوښت نه منونکې د انرژي سرچینې دي، چې دا سرچینې د میلیونونو کلونو په وخت کې دا جوړې شوې دي. او دې دپاره چې کله چې موږ د دې منابعو نه، د دې سرچینو نه موږ کله چې استفاده کوو، دې دپاره چې هغه بېرته بیا رامنځته شي، نو بیا هم هماغسې میلیونونه کلونه وخت نیسي چې تر څو چې هغه بیا هم بیا ځلي رامنځته شي. او دا د انرژي سرچینې په نړۍ کې محدود دي، چې مثالونه یې د ډبرو سکاره، ګاز، تیل او داسې نور دي چې د دې څخه د انرژي تولید لپاره د دې سرچینو نه استفاده کیږي. او دا نوښت نه منونکې د انرژي سرچینې دي. بل ډول د انرژي سرچینې چې موږ لرو هغه نوښت منونکې د انرژي سرچینې دي، چې په هغې کې باد، شمال، اوبه شامل کیږي. چې دا د انرژي سرچینې که موږ ته نه استفاده وکړو، ګټه واخلو، په لنډ مهال کې بیا ځلې هم رامنځته کیږي او بیا هم موږ ته نه کولی شو استفاده وکړو. مثلا که اوبه وګورو، اوبه په یو بند کې که هغه د اوبو کچه موږ وګورو، خو که د هغې اوبو نه موږ استفاده هم وکړو، په مرور د زمان سره بیا کله چې وړیا کیږي هغه اوبه بېرته خپل هماغه اولي کچه ته، اولي سطحې ته رسیږي او بیا ځلې اوبه پکې رامنځته کیږي. یعنی دا د یا د لمر انرژي که وګورو، که د لمر انرژي نه موږ څومره استفاده وکړو بیا هم نه خلاصیږي، تمامي نه لري او بیا هم شتون لري، موږ بیا هم ترنه استفاده کولی شو. او یو په زړه پورې خبر، یو په زړه پورې معلومات چې د نوښت منونکې انرژي په اړه کې دي، هغه دا دی چې د هغه انرژي چې لمر په لسو ورځو کې ځمکې ته ورکوي، هغه انرژي نسبت هغه ټول هغه انرژیانې، فوسیلي انرژیانې چې په ځمکه کې موجود دي، لکه د ډبرو سکرو، د ګاز انرژي، د دې ټولو نه د لمر انرژي زیاته ده. کومه انرژي چې لمر په لسو ورځو کې ځمکې ته ورکوي، نو موږ باید د دې په ارزښت باندې پوه شو چې نوښت منونکې انرژي ډېر موږ کولی شو همیشه ورته لاسرسی ولرو. او موږ په ګران هېواد کې هم د نوښت منونکې انرژي د لاسرسي لپاره ډېره وړتیا موجوده ده. او موږ باید زیات کوشش وکړو چې په خپل هماغه ځای کې چې ژوند کوو، باید دغه د نوښت منونکې انرژي ډولونه موږ باید مشخص کړو چې کوم ډول نوښت منونکې انرژي ته موږ زیاتره لاسرسی لرو، مثلا د اوبو یا د باد یا د لمر کوم ته زیاتره لاسرسی لرو. او باید داسې لارې جوړې کړو چې تر څو وکړلی شو د دې منابعو څخه استفاده وکړو. کومه موضوع چې اوس ده، دا موضوع هم د همدې درس مربوط کیږي چې ما دیاده وتله او اوس غواړم د همدغه نور موضوعات په تعقیب باندې دا موضوع هم تشریح کړم چې د انرژي واحد دی. او بله موضوع چې کومه ده، هغه د انرژي واحد دی چې همداسې چې نور انرژیانې ځان واحد لري او واحد جول دی، نو تودوخه انرژي هم واحد جول دی چې په جی حرف باندې ښودل کیږي. د جول واحد، جول چې دا د انرژي د هر تودوخه انرژي واحد دی. او خو معمولا د انرژي د اندازه‌ګیری لپاره د کالوري نه، د کالوري د واحد نه استفاده کیږي، چې یو کالوري نسبت جول ته اندازه زیاته ده. یعنی یو کالوري چې موږ هغه په سی حرف باندې خیو، یو کالوري
مساوي کیږي په 4.2 جول. یو کالوري مساوي کیږي په 4.2 جول باندې، چې یو کالوري هغه مقدار حرارت دی یا هغه مقدار تودوخه ده چې یو ګرام اوبه یو ګرام اوبو تودوخه یوه درجه د سلسیاس جګوي. یوه درجه د سلسیاس جګوي. دا زموږ د کالوري تعریف دی. یعنی کالوري هغه مقدار انرژي یا هغه مقدار د تودوخې انرژي ده چې زموږ د یو ګرام اوبو تودوخه یو درجه سانتیګریډ یا یو سلسیاس درجه لوړوي یا جګوي. نو د نن ورځې درس مو همدونه و. یو درس را ټولو په دې شکل باندې چې موږ په دې درس کې د تودوخې په اړه باندې وغږېدلو او دې باندې پوه شو چې تودوخه یو ډول د انرژي دی او د انتقال د انرژي په هکله هم وغږېدلو. کله چې د دوه اجسامو منځ کې یو توپیر د تودوخې انرژي ولري نو په یو انتقال د انرژي پکې رامنځته کیږي. او دې باندې هم پوه شو چې مختلفو د انرژي په بدلونونو کې موږ مختلف د انرژي بدلونونو کې موږ هغه هم لرو. یو مقدار د تودوخې رامنځته کېدل هم موږ کتلی شو. او د انرژي په سرچینو باندې پوه شو چې په نړۍ کې دوه رقمه د انرژي سرچینې دي، چې یو یې نوښت منونکي یو یې نوښت نه منونکي دي. نوښت نه منونکي هغه دي چې په ډېر وخت کې رامنځته کېږي او که موږ ترنه استفاده وکړو نو د هغې د بیا ځلې رامنځته کېدل ډېر زیات وخت نیسي. او دا سرچینې په نړۍ کې محدودې دي، لکه د ډبرو سکاره، تیل، ګاز، نفت او داسې نور. او نوښت منونکي هغه انرژي ده چې هغه بیا ځلې هم په لنډ مهال کې بیا ځلې بیا هم راجوړېدلی شي، لکه د لمر انرژي، د اوبو انرژي چې موږ نه دېنه ډېره ښه توګه همیشه ورته لاسرسی درلودلی شو او کولی شو ترنه استفاده وکړو. او په زموږ په هېواد کې د دې ډېره زیاته وړتیا موجوده ده چې ترنه استفاده وکړو. نو موږ باید کوښښ وکړو چې داسې لارې پیدا کړو چې د دې انرژۍ څخه ډېره استفاده وکړو. نو دا زموږ د نن ورځې درس و. خدای دې وکړي چې تاسو نن ورځې درس زده کړی وي. او که کوم سوال مانه ولرئ نو کولی شئ چې په کمنټ کې مانه سوال پوښتنه وکړئ. او که کتاب نه لرئ نو کولی شئ چې په ویډیو په ډیسکریپشن کې د کتاب لینک پیدا کړئ، هلته کتاب هم ترلاسه کړئ. نو که غواړئ تاسو به هم زما نورې ویډیوګانې هم درسي ویډیوګانې ترلاسه کړئ، کولی شئ زموږ ویډیوګانې لایک کړئ او زموږ چینل سبسکرایب کړئ. تر بل درس هم پاک الله سپارم. خدای پاک.